زه ما ته څه ویم شيخه زه ما ټول غمونه نه ځان ته واړو ډیر ښه ډیر ډیر ښه یا ډیر زبردست بل شیرم څه زما مینه ګلاله زما لا په ژوندین دې پاتې نه کړم اسې درته یو خبره کوم اول لمبره په کې کې باندې نه ډیر ښه ډیر ښه یا ډیر زبردست حسیني شاعران نیو شرم ایدور ایدور بو تولا